د بوند دویم کانفرنس چې د دسمبر په 15 نیټه د جرمني د بوند په ښار کې د افغانستان په اړه کېدونکې د اروپا کې مشر هیوادوال د دې دویم کانفرنس نه نا امید ښکاري او زیاتوي چې د بوند دویم کانفرنس په هم لکه د بوند د وړمبني کانفرنس څخه خاصې په زړه پورې نتیجې ورنکړي. اصلا لکه څنګه چې د بوند لومړني کانفرنس د افغانستان د ټولنې جوړخ په اول سر کې هیڅ په نظر کې نه ونیولای او د هغو ټولې فیصلې د افغانستان د واقعیتونو او د افغانستان د ارزښتونو سره په ټکر کې زه باور لرم دو به بیا هم په هماغه کاغه تاداب باندې کوک دیوال تر اغېزه پورې پورته کوي تر څو پورې چې رسیږي ولې دا دیوال آخر ته نه رسیږي. په مجموع کې موږ دا هیله کوو چې دا کانفرنس باید مثبتې نتیجې ورکړي د افغانستان په ګټه باندې ولې د تیرو تجربو په رڼا کې زه فکر نه کوم چې دا کانفرنس به کوم خاص بدلون راولي. اول قدم که دوی داسې اوازې دي چې پښتو ژبه یې د کانفرنس نه ایستلې پښتو ژبه پکې نشته. د بند لومړی کانفرنس په ورته شکل جوړ سو د افغانانو د اکثریت نمایندګي یې ونه سو کړای. هغه دی چې موږ وینو چې وروستۍ لس کلنه جګړه خاص ډول پر پښتنو باندې تحمیل ده. داسې په دې تیرو دیرشو کلونو کې د افغانستان ستونزه نه ده حل شوې. زمونږ پان په دغه کانفرنس یا په داسې کانفرنسونو به د افغانستان ستونزه حل نشي. د سیاسي چارو شوونکو زیاته کړه چې د پاکستان حکومت په بون کانفرنس کې ګډون نه کول به په کانفرنس هیڅ اثر ونه کړي. د پاکستان نه شرکت کول په دغه کانفرنس داسې مهم اغیزه نه کوي. د هغې وجه دا ده چې دغه کانفرنس د افغان حکومت او د نړیوالې ټولنې ترمنځ د دواړو خواوو په تعهداتو باندې خبرې کوي. خو بله خوا زیاتوي چې د افغانستان د بربادۍ ټول پلانونه په پاکستان کې جوړیږي. کومه ستونزه او مشکلات چې افغان ولس لري، یعنی موږ چې هره ورځ په سلګونو افغانان په خپل خاوره کې له لاسه ورکوو، د دې پلان جوړونه د دې دغه بربادۍ او دغه د خرابوالي هر څه په پاکستان کې دي. که د افغانستان امنیتي ځواکونه په خپلو خپو ونه درولې شي او امریکایي او نړیوال ځواکونه د افغانستان د خاورې وزي نو لس کاله د امریکا شتون بې معنا دی. کیمرامین عبدالولي خان سره شیرزاده ساجد، شمشاد ټلویزیون، بون، المان.